دغه فرمان چې د اعلی قدر امیرالمؤمنین صاحب لخوا نه ولسمه ګڼه فرمان صادر شوی ده دا څو برخې لري. یوه برخه یې ګوره نکاح ودونه دي، بله برخه یې مړی او ژوندی سي ورته وایي، بله حج او عمره ده. اوس نکاح د هر انسان، د هر مسلمان، د هر ځوان ضرورت ده، د هر نارینه او د هرې ښځینه ضرورت ده. نو که دغه نکاح د سنتو سره موافقه ادا سي په هیچا به بوج نه وي. د یو میرمنې دپاره مهر ایښودل کېږي یا 1,00,000 افغانۍ یا 2,00,000 افغانۍ، ولې رسومات او رواجونه 10,00,000 او 6,00,000 ته ځان رسوي. تاسې ماته ووایسته چې یو ځوان چې هغه یا دولتي مامور وي 10,000 15,000 6,000 معاش وي، او یا هغه مزدور وي یا هغه مسافر وي په بل ملک کې مزدوري کوي، هغه به د 10,000 او 6,000 په څو کاله پوره کوي. او د څه شي دپاره؟ ولې چې نه الله تعالی در باندې ایښي دي، نه یو ضرورت ده. بیا ولې د ځوانانو زندګۍ هغه د دغو غلطو رواجونو قرباني سي؟ ولې د ځوانۍ هغه خوږ عمر هغه په دغو غلطو رسوماتو په پوره کولو کې؟ نو وروڼو په دغه برخه کې که موږ تاسې کوشش وکړو، دغه قشر چې دا دلته ناسته، دغه تعلیم یافته طبقه دغه په ځان عملي کړي او په نورو ټولنو باندې دې ښه اثرات ولویږي، دا به له دې ملت سره څومره لوی احسان وي. څومره بده خبره ده چې د یو سړي زړه هم نه غواړي، په وسه یې هم نه وي پوره، یوازې د پیغور او د کلتور او د رواج له امله 15,00,000 او 10,00,000 روپۍ پور کوي، د پلارو د نیکه پټۍ خرڅوي، 10 کاله او 8 کاله په سرو ګرمیو په مسافریو کې مزدوري کوي او ځان ته هم ګټه نه راوړي، یوازې په رواج کې ختموي. نو باید ډېر کوشش دا وکړو چې د نکاح او د واده مراسم اسانه سي. داسې یو چاته الله تعالی وس ورکړی وي هغه ډېر مصرف وکړي، د رواج او د سیالۍ له امله یې هغه غریب هم کوي، دغه ټوله زندګي په دې کې تېره سي. نو د فرمان یوه برخه دا ده چې په دې برخه کې باید غټ سهولت راسي. له دې سره په څنګ کې شرعي مسایل دي چې الله تعالی یوې ښځې ته، یوې بالغې ښځې ته، یوې کونډې ته دا حق ورکړی چې خپل ځان ته د نکاح انتخاب وکړي. بیا ولې څوک په زور ځینې اخلي؟ بیا ولې څوک ظلم ورسره کوي؟ په همدې فرمان کې دا ډېر بهترین وضاحت راغلی ده چې هغه حق چې نارینه د نکاح په انتخاب کې لري، هغه حق به ښځې ته هم ورکول کېږي، د هغې رضایت به هم اخیستل کېږي. بله مسله دا ده چې مهر الله تعالی د میرمنې دپاره شرعي حق بللی ده. ولې یو څوک د هغې په مهر باندې شخصي تجارت کوي؟ ولې ځینې ګرځي؟ ولې په خپل ځان او په خپلو کورنۍ باندې حرام خوري؟ ولې د بل حق راګرځي؟ دا بله خبره ده چې دې ته باید ډېره توجه وسي چې دغه حق یې ضایع نه سي، د نکاح حق یې ضایع نه سي، د مال حق یې ضایع نه سي. او په هغو رواجونو کې ځوانان ستړي او حتی له مرګ سره مخ کېږي، ځکه دی مجبوره ده پوره کوي به. نو دغه فرمان په دې برخه کې ډېر بهترین صراحت لري. الله تعالی د اعلی قدر امیرالمؤمنین او ټولو هغو علماو ته اجر عظیم ورکړي چې په دې کې کار کړی ده. یوه خبره به تاسو ته د وضاحت لپاره وکړم. دغه فرمان ظاهره 3-4 صفحې ده او ډېر وړوکی، خو د دې د جوړېدو لپاره څو مراحل طی سوي دي. یوازې د ټول افغانستان د ټولو ولایاتو د علماء کرامو شوراو ته دا وظیفه وسپارل شوه چې تاسې په دې کې کار وکړئ او هغه ناوړه رواجونه، غیر شرعي رواجونه را جمع کړئ او شرعي دلایل ورسره جمع کړئ. له هغه نه وروسته بیا د مختلفو وزارتو، که هغه دیني وزارتونه دي، که هغه حتی اقتصادي وزارتونه دي، هغوی ته وظیفه سپارل شوې ده چې بیا کار پرې وکړي. له هغه وروسته بیا خپله مقام د امارت په دې کې کار کړی ده او بیا دا فرمان صادر کړی ده. یعنې دومره پړاوونه یې طی کړي دي، دا هسې یو د نیم ساعت د 1 ساعت خوارۍ نتیجه نه ده. بله موضوع ورونو
د مړي او ژوندي مسله ده. اوس یو څوک ته هغه په عمر یې پوره سوی ده، په حق رسېږي، سپین ږیری ده، سپین ساری ده، یا ځوان ده، یا څوک په شهادت رسېږي، خو چې کله هغه په حق رسېږي نو د غلطو رواجونو له امله د یو کس یتیمان پاتې کېږي. هغه یتیمانو ته یو څه مال پاتې کېږي، خو ځینې اقربا او دوستان یې راولاړېږي، په ډېر ظلم سره دغه د یتیمانو حق را اخلي او په هغه ورځ یا په سبا ورځ باندې د لسخاو زره یا د لکاو خیراتونه کوي او پردو خلکو ته د یتیمانو حق ورکوي. که ته دومره مېړی دومره تکړه خو خپله مصرف وکړه. تا ته چا دا حق درکړی دی چې د صغیر یتیم مال را اخلې او سړی خو مړ شو، هغه خو نور په خپل مال کې تصرف نشي کولی. دا مال چا ته نقل شو؟ یتیمانو ته نقل شو. یتیمان صغیران دي، واړه دي، هغوی تا ته اجازه نشي کولی او ته راولاړېږي د ده مال په خلکو تقسیموې یا پوخ یا عوم. نو ګورې څومره لویه ناروا ده. هغه یتیمان سبا ته بیا سوال ته مجبوره دي، نو چې سبا سوال کوي، فکر کوي، د بل کور ته ولاړ دي، خو نن خپل مال ته ولې ځینې اخلي په ظلم سره؟ ولې د رواج په زور مصرفوي؟ یا جنازه تر هغه وخته پورې ځنډوي چې ته پیسې پیدا کړې چې بیا ته خیرات وکړې یا ته اسقاط وکړې، یا پور کوي یا سود باندې پیسې اخلي. خدای ناخواسته دا څومره لوی مرض دی موږ تاسې په ټولنه کې، او څومره انسانان ورباندې اخته دي. باید د دې مخه ونیول شي. په دې فرمان کې الحمدلله د دې شه ډېر ښه وضاحت راغلی ده. په شرعي دلایلو باندې باید عمل ورباندې وشي او په دې کې تر هر چا ښه رول تاسې لوبولی شي. بله برخه ورونو د دې فرمان هغه حج او عمره ده. اوس یو سړی چې صاحب د مال سي او په ده باندې حج فرض شي، مثلا نن سبا د حج مصارف که موږ تاسې 3 لکه افغانۍ ونیسو، خو رواجونو داسې حال ته دا حج رسولی چې دا سړی به 3 لکه نور هم پیدا کوي چې دی خلکو ته تحفې راوړي، دی په تلو کې هم خلکو ته مېلمستیاوې وکړي او په راتلو کې هم وکړي، او نور خلک هم په دې مجبوره سي هغه د قریبان که مسکینان دي که ماړه دي چې د جناب ته مېلمستیا وکړي ځکه دی حج ته روان ده. ګوره الله تعالی حج په تا باندې مثلا د 3 لکه روپو د 3 لکه افغانیو په موجودیت کې فرض کړی ده. ته ولې په ځان باندې 4 لکه کوې؟ بیا چې یو سړی دغه رواج عملي کړي بیا هغه بل هم عملي کړي، هغه بل هم عملي کړي، هغه بل هم عملي کړي. نن سبا الحمدلله په زرهاو خلک په ډېره خوشحالۍ عمرې ته روان دي. کال 12 میاشتې دا سلسله روان دي. اوس د ټولې عمرې ټول مصارف 1 لکه افغانیو ته رسېږي، 1.5 ډالره کېږي. خو نور رواجونه رسومات خلکو ورګډ کړي دي. دغه عمره چې په 1 لکه افغانۍ کېږي دغه 3-4-5 لکو روپو ته رسولی ده، اوس یې کولی نشي. یو سپین ساری یو سپین ږیری هغه د ټولې زندګۍ ارمان لري چې حج وکړي او عمره وکړي. هغه د حج او د عمرې هغه واقعي ضرورت یې پوره کړی ده، خو د اضافه ضرورت نشي پوره کولی، بس حج معطله ده. نو دغه هغه بله برخه ده. نورونو په دغو برخو کې د دغو غلطو رواجونو د مخنیوي دپاره او په سنت طریقه باندې د عمل دپاره موږ تاسو باید ټول کار وکړو. دا په عین حال کې دا یو بهترین سیاست ده، دا یو اسلامي سیاست ده. اسلامي حکومت مسؤلیت لري چې خپلو خلکو ته اقتصادي خیر ورسوي. آیا د دې غلطو مصارفو مخنیوی له ټول ملت سره اقتصادي مرسته نه ده؟ د یوې اندازې له مخې چې د موږ هغه کمیټې چې په دې فرمان یې کار کوو د دې غلطو رسوماتو رواجونو مصارفو ته حساب کړی په دې غریب افغانستان کې د یو کال مصارف تر 100 میلیارد افغانۍ اوړي. آیا 100 میلیارد افغانۍ چې ضایع کېږي او دا په هغه ضروریاتو ولګېږي یا دا له هغه غریب له وږو نه سپکې سي، دا له دې ملت سره اقتصادي مرسته نه ده؟ آیا امر بالمعروف او نهي عن المنکر خلق له بدمعشۍ و له زورواکۍ و له لوچګۍ و له غلا و له زنا و له شراب و له سود و له نارواو راګرځول، دا بهترین اسلامي سیاست نه ده. ټولنه له فساده خلاصېږي، مظلوم له ظلمه خلاصېږي.
د ظالم لاس نیول کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انصر اخاک ظالما او مظلوما. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې نصرت وکړئ د خپل ورور، هغه که ظالم وي که مظلوم وي. صحابه کرامو عرض وکړ چې یا رسول الله د مظلوم نصرت و کومک خو دا ده چې هغه به له ظلمه د بل له ظلمه خلاص کړي، د ظالم کومک څه شی ده؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې د ظالم سره کومک دا ده چې لاس یې له ظلمه رابند کړه، له ظلمه یې راوګرځوه. یعنی د امر بالمعروف او نهي عن المنکر دا باید یوازې په یغو شانو کې خلاصه نسي لکه نن څه تبلیغات کیږي یا متاسفانه ځینو خلکو ډېر محدود ګرځولی ده. دا یو جامع او هر اړخیز نظام ده چې په دې ټولو برخو کې باید موږ تاسې کار وکړو. او دا څومره د خوشحالۍ خبره ده چې الله تعالی موږ تاسو ته یو داسې اسلامي نظام او یو داسې مهربانه قیادت را نصیب کړی ده چې هغه د ما او د تا د کورنۍ هغه دیني شخصي مشکلاتو ته هم متوجه ده چې د تا مصرف بې ځایه ونسي، ته له مشکل سره مخ نسې، د تا مال ضایع نسي. دا په حقیقت کې یو ډېره لویه مهرباني ده او الحمدلله چې موږ تاسې اوس همدې مرحلې ته رسېدلي یو چې دغه اصلاحات ټول عملي کوو او د همدغو اصلاحاتو له برکته تاسې باور وکړئ چې ډېر زیاتو دښمنیو مخه نیول کېږي. همدغه غلط رواجونه د یو په بل باندې زیاتوي، هغه سبب د دښمنۍ ګرځي، هغه سبب د نفرت ګرځي، هغه سبب یو د بل لرې کېدو ګرځي. بله خبره دا ده ورونو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بخاري شریف حدیث ده، یسروا ولا تعسروا، اساني کوئ سختي مه کوئ. چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وایي اساني کوئ او موږ سختي کوو نو په غلطه نه روان، په خپلو ځانو باندې بوج راولو، په خپلو ځانو باندې بار درنوو، نو دا خو له خپل ځان سره ظلم ده، د خپلو اولادو سره ظلم ده چې په یوه ورځ باندې په پردیو خلکو باندې په لکاو مصرف کوي او ټول کال دې بیا خپل اولادونه وږي ساتلي. ګوره نو دا ټول د دې غلطو رواجو له امله، د دې غلطو رسوماتو له امله نن الحمدلله موږ تاسې په داسې یو غونډه کې را ټول سوي یو چې د همدغو پرامینو او د دغو اسلامي احکامو او اسلامي اخلاقو د تطبیق لپاره کار کوو. الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې د همدې سټیج نه له همدغو استعدادونو چې الله تعالی تاسو ته درکړي دي په یو ډېر ښه عزم، په یو ډېر ښه نیت باندې ملا وتړئ او ټولنه له دې غلطو رسوماتو او خرافاتو نه خلاصه کړي چې ټول مسلمانان سره ورونه سي. یو وړوکی مثال به زه درکړم. په هر هغه ټولنه کې چې سادګي زیاته وي، قیودات ډېر نه وي، تکلفات ډېر نه وي، محبت زیات وي، یو د بل میلمستیا ته ورځي، یو د بل کور ته ورځي، یو د بل سره ناسته ولاړه کوي. خو چې چېرته دغه رسومات ډېر سوي دي چې که پلانی د ما میلمه کېږي نو زه باید دته 15,000 او 10,000 او 20,000 روپۍ مصرف وکړم او هغه کولی نه سي، نتیجه یې دا ده چې یو د بل کره ورتلی نه سي، یو بل میلمه کولی نه سي. نو که دا هر څه په شریعت برابر سي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو برابر سي، په دې کې به یو خاص خوند وي، په دې کې به لذت وي، په دې کې به خوشحالي وي، په دې کې به هغه د موږ تاسې ځوانان خصوصا هغه غریب ځوانان له یو ډېره لویه مشکله خلاصي. او دا د موږ تاسې مسؤلیت ده چې د ټولنې ټولو برخو ته به نظر کوو چې ټولو ته خیر ورسېږي. نو الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې په دې برخه کې ښه خدمت وکړو او دې سند ته د یو قوي شرعي سند په نظر وګورو او دا د ټول ملت په خیر وبولو. څو هیله ده چې ډېر په غور یې وګورئ او بیا یې تر نورو پورې ورسوئ. الله تعالی مهربانه ده چې زموږ تاسو په توسط باندې به ټولې ټولنې، ټولې جامعې ته، ټول وطن ته یو لوی خیر ورسیږي. الله تعالی هم قدرمن لره. الله تعالی دې موږ تاسو همیشه د دین او وطن د خدمت لپاره همداسې په اتفاق او اتحاد باندې سره راټول کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.